او دویمه خبره د غم او د درد د دی وطن د پاره دادا چې د دی وطن چیف جسټس په کورسای باندې ناس یو ملعون قاضی فائز عیسا یو داسې فیصله د حضور علیه الصلاۃ والسلام د ختم نبوت د دشمنانو په حق کې ورکړې ده چې د څوارلس زرو هغه مسلمانانو قربانې چې د پاکستان آئین او قانون جوړ شوی دی د هغې نه کلم کله بغاوت کړې ده. تا په خپله فیصله کې دا لیکلی دي چې قادیانیت ته په د دې پاغه کنجر خانو کې دننه دی ورته عبادت خانه وای او د دې په چار دیواره کې دننه دی ته اجازت شته که قرآن چاپ کړي الایاذ بالله د تحریف شده او کنا او څه وخت اسم واهیات وي او که د حضور په ختم نبوت باندې ډاکه غورځئ نو زه درته وایمه که زه نن په دې جومات کې په چار دیواره کې دننه چیف جسټس ته چې کوم دی څه کوم هغه پسې خبرې کوم نو زما خلاف خو ډایرکټ د 780 مقدمه جوړیږي او بیا د هغې نه هټ کر د ټولو نه زما استاد پاره یو المیه دا ده چې د هغې فیصلې خلاف هغه ورځې د نون لیگ حکومت مکمل شاته ودرېدم او دې یو پریس کانفرنس وکړ چې هغه پریس کانفرنس کې په هغې کې احسان اقبال او خواجه آصف ناست و او هغې اول د چیف جسټس باره کې خبره وکړه او بیا د هغې نه پس دا وویل چې د هغه په فیصله کې هیڅ قسم ابهام نشته د هغه په فیصله کې هیڅ قسم ابهام نشته او هغه فیصله صحیح ورکړې ده. نو زه دې ته وایم که تاسو یې که ستاسو نیکونه دي تاسو نه دا ټوله دنیا دې د شا ته ودرېږي دې ځل به جنګ چې کوم دی جنګ به بالکل ښکاره وي جنګ به د یماما د شهداو د جانشینانو وي او د حضور علیه السلام د ختم نبوت د دشمنانو وي.